الله الرحمن الرحيم غنو اوغو اوریدونکو سلسله زلند ستوري سره ز شیراز احمد شرازی تاسو په خدمت کې حاضر یم. قدرمن دو خوګو اوریدونکو په دې سلسله کې منګ تاسو په وړاندې د پښتو ژبې هغه اتلان راولو کوم چې په خپل خپل فیلډ کې د پښتو د پرمختګ لپاره کار کړی وي. دغه شان دي هغه پښتانه کوم چې زمونږ لپاره د فخر د ویاړ سفر خبر تعلیمی بیکگراؤنڈ چاغا د کرکټ دلارې یو ډیر ښه بولر دی او په مختلف دینو کې هغوی لوبې کوي. ډیر ښه سپیډ هم لري. همداشان هغوی د بیټنګ چې کوم صلاحیتونه دي هغه سره هم ډیر زیات دي. او امید دا څرګندېږي چې دا د پاکستان مستقبل دی. دا به د پښتنو لپاره د فخر د ویاړ سبب جوړېږي. زما مراد په نننۍ پروګرام کې ما سره موجود دی فهد مراد. هغوی سره به د هغوی ژوند د هغوی دغه سفر په اړه خبرې ترې کوو. السلام علیکم فهد. وعلیکم السلام. او زما فیر حال جری ایف ایس سی ایگزام کلیئر شوی دی په کمپیوټر ساینس کې. او د دې نه مخکې ما چې مطلب په کرکټ کې ډېر زیات انوالو مو نو ما شوق چې زما کې پاکستان د پاره گیم وکم. او اون دلته الته چې دومره سپیشل دی نه وی چې مونږ راته یو لوی لوبې کړې وي. ما هې د پاره زړه دلته اسلام آباد ته وځغلې مو. او د کرکټ کلب نه چې مونږ د مونږ کوه الحمدلله زمونږ اوس چې پریکټس ډېر ښه روان دي. دا ته وایي چې خلک چې کوم دی هغوی خو یا خپل چې کوم ایجوکیشن دی هغه مخې ته بوزي انجینرینګ سایډ ته لاړ شي میډیکل سایډ ته کوم چې بیسیک دوه پښتانه دي که نه. خو تاسو لږ کښې سایډ ته ولې رالی؟ مونږ اکثر دومدغه داسې لکه یو هر انسان یو سوچ وي او خپل توقعات او مطلب په خپل ځان باندې یو یقین او په خپل رب باندې نو بیسیکلی زما خپل رب باندې یقین دی. نمبر پر اون بس سیکنډ مطلب نور فیلډونه هم ډېر ضروري دي د معاشرې لپاره. او ځین یو داسې دی چې مطلب دا زمونږ یو جنرل اکټیویټیز کې هم راځي. او زما شوق ډېر زیات و نو زه خپل شوق د وجه راغلی یم. او ان شاء الله امید ده چې زه مخکې پاکستان لپاره یو ځن د پاکستان کار لوبی مطلب گورنمنٹ طرف نے بین چھوی دی مطلب وہ سل گورنمنٹ زین اپ کے چلے لو گئی دی اور دی علاوہ وہ چکم دا سن دے چھو تے مطلب سن ملا لی دی دا سپورٹس ریلیٹڈ ہر دور دے ملا لی دی کو نمون دا تے دو ہفتے دے سرن تو نستا چمون دا پارا سپورٹس ریلیٹڈ چکم مطلب شان دے ہمون دا پارا ہو ائی ابو تا زمون چھتم ر شان دا من کمر ہوئی تا دا شان ملا وی گی چھو دا چکم مطلب فارمیلٹیز دی دو چکم شان دی دا ورکه. خو بیا هم مونږ ته چې دی زمونږ خپل شینه نه رسي او ګرنډونو نه خو مونږ بالکل چې دی دا میدانونو نه بالکل مونږ محروم یو. او دا زما اسپیشلی زمونږ ټول چې د ټول می یا د هول پاکستان نه زمونږ دا چې دی رکړ دی په دې چې هلته ډېر زیات ټیلنټ زه په خپل مطلب زمونږ په علاقې کې دا زمونږ لپاره سره فیسلټي وه. یا مطلب هغه شانته شیونه موجود وی لکه چې کوم دلته دي نو زه بیا دلته ولې راتلم. او هلته هم ډېر زیات ټیلنټ دی چې هغه ځای نه شي مونږ هغې قدر وکړو.
او موږ اکثر د خپل ټیلنټ قدر نه پوجا هغه چې موږ داسې ډېر خلک زمونږ زندگی نه تلي نو موږ ته د دې شی مطلب قدر کول پکار دي چې روان شي کوم ټیلنټ دې دا ځای نه شي پتا ته مو یکن تاسو دې کرکټ لوبې ته بلې رااله مطلب تاسو چا ته تاسو کړه تاسو نه پاره څنګه سرور ماډل لې تاسو خو نه امپرس شوې متاثر شوې او دې لوبې ته راغلي یا تاسو دغه لوبې چې کوم دې هغه کوي هغه تاسو ګوت زبر هغه شان جوړي ګم دا څو ته راسي پاکستان ټول کار ډېر درستي او ډېر مطلب دا څه کوم کوي چې انسان او خوای او دا وی چې او پېوري نو زما چې کوم زما لپاره چې کوم یو رول مطلب یو فیوریټ و هغه شعیب اختر او محمد عاطف ښه دا ته ووایه چې اوس ته پوهېږې په کوم کوم ځایونو کښې لوبې کړي دي او کوم کوم ایوارډونه ته میلاو شوي دي په دغه ستاسو چې کوم دی کرکټ دغه سفر دی په دې کښې نمبر فرسټ ما چې کوم زیات ترجین دغه په خپلې علاقه کښې کړی دی کټیکې کښې پېښور کښې او ځینې روا په خپلې کورم ایجنسي کښې نو هغې نه بعد بیا چې دی زه ډېره مهرباني ادا کوم د خپلې فیملي چې هغوی زه سپورټ کړم او زما په حق کښې دا فیصله وغلي ته چې ته مطلب سپورټ کوو ته مخکې دې موږه ته کولی شي او داسې ما خپلې علاقې کښې چې دی د الحمدلله د ډېرې وړونه چې دي پېښور کښې او ځینې علاوه اوس دلته اقتوار کښې هم لګي وو چې دلته ما وخت خو مطلب ډېر نه دی شوی خو هغې نه علاوه ما ته چې دی فیصله میلاو دي الحمدلله کوم کوم ځایونو کښې ته په اسلام آباد کښې لوبې کړې دي یا کوم کلب سره دا مهال ته لوبې کوي او دغه څنګه ایکسپیریئنس دی په هغې باندې رڼا واچوه ډېر زبردست اوس چې مونږ د خپلې علاقې نه چې دلته راغلی یم بالکل ما ته مطلب یو ځوان پروفیشنل کړی خو د دې مین چې کوم ریزن دی هغه دا دی چې مونږ ته هلته دا فیسلټیز نه وي نو دلته چې مونږ دې فیسلټیز ته راغلو اوس مونږ خپل محنت ډبل کړی دی مطلب خپل محنت مې سوا کړی دی چې مطلب دومره یو مونږ ته موقع ملاو شو مین سره دې نه به مونږ بھرپور چې پیدا وچکوو دلته کښې تاسو کوم کلب سره لوبه کوئ او کوم چې ستاسو ملګري دي هغوی ستاسو باره کښې سر رایه لري آیا تاسو نه هغوی مطمئن دي که نه زه بیسیکلي د اسلام آباد نلوړي کښې چې کوم یو کرکټ کلب دی د کرکټ نوم باندې دی او د دې چې کوم کورس دی سر نصیر صاحب او هغې سره زه انډر مطلب انډر ورک کوو د هغې مونږ شاګردان یو او اسلام آباد کښې د کرکټ نه یو بس دا مطلب یو بهترین ځای دی مونږ دپاره مستقبل کښې څه کول غواړئ تاسو ځان چې کوم دی هغه د نن نه لس کاله پس یا پېنځه کاله پس ځان تاسو کوم ځای کښې وینئ انشاءالله لکه چې څنګه مونږ کرنټ سچویشن ته باندې ډېر بهترین الحمدلله او انشاءالله مونږ امید دی چې یو سر سال اټ سال بعد انشاءالله انشاءالله زمونږ چې کوم میدان به وي اټ سال یا سر سال بعد مونږ میدان به انټرنیشنل میدان وي انشاءالله دا ته م ویل لکه تاسو چې کوم بل لخته ته راړ شو کوم ایجنسي هلته کښې خو جنګونه مو وکتل هلته کښې مونږ بدنیانې وکتلې اوس د هغه ځای حالات څنګه دي اوس په هغه ځای کښې چې کوم لوبغاړي دي هغوی ته څه قسمه فیسلټیز چې کوم دي هغه پرووایډ کېږي اوس کوم چې دی مطلب ګورمنټ سایډ نه الحمدلله چې کوم هغو ټرای کوي شیونه پرووایډ کوي هغو دپاره چې کوم هغو ته ضرورت وي او بالکل داسې مونږ باندې ډیفیکلټ حالات هم تېر شوي دي چې هغې کښې جنګونه وو مونږ نیمونه خو نه ډېره داسې خبره چې مونږ مطلب صرف امن دپاره آواز وچکولو او اوس خو ډېر شکر دی الحمدلله اوس حالات چې دی ښه دي چې مونږ ته مطلب داسې سوچ وکړو چې اوس مونږ د ګیم دنیا ته راوځو د امن دنیا ته نو الحمدلله اوس حالات ښه دي او اوس شکر دی داسې خاص ښه هلته کښې څنګه چې تاسو وویل چې حالات ډېر بهتر دي نو آیا چې کوم ویل کېږي چې د کوم قومونو ګراونډونه آباد وي د هغه قومونو چې کوم هسپتالونه وي هغه ویران وي هلته کښې د لوبو لپاره کوم فیسلټیز پرووایډ کېږي حکومت طرف نه یا کوم چې د لوبو میدانونه دي هغه هلته کښې آباد دي داسې ډېر ګراونډونه دي چې هغه آباد دي او هغه د ګورمنټ انډر دي او ډېر کم دي او نور باقي چې کوم مطلب د کلي والا خلک دي هغو خو ډېر داسې په ځایونو کښې ګیم کوي مطلب هغه یو کلړي لپاره ډیفیکلټیز ډېر زیاتې جوړېږي ایون چې مطلب انجریز په کښې را ځي او د هغې مین وجه دا وي چې ګراونډونه مطلب نه شته او چې کوم دي هغه د ګورمنټ انډر دي او هغه شکر دی ښه دي خو بس هغې لپاره داسې سپیسیفک خلک پرېږدي او په خاص ایونټ باندې مطلب پرمننټ ریګولر مونږ ورته نه پرېږدي مطلب هلته کښې کرکټ کلب چې کوم دي هغه نشته یا چې کوم سټېډیم دي هلته کښې اوس هم نشته داسې خاص نه شته یو څو سپیسیفک مطلب دومره غټه علاقه چې هغې کښې تیس لاک آبادي یا چالیس لاک آبادي پاتې کېږي
لازمی التا بڑے زیاد پلیئر وی نو دومرا پلیئر تا پیو گول ان روبرا ونو باندی مطلب دومرا ہر سنہ ملاوی فہد دا بدنوں پختون کو مچے کس بیٹر کس سنگتا سو ویزے بولر امدا ہے تو ویجی تاسو فاسٹ بولر یہ میڈیم فاسٹ بولر یہ ستال چکم سپیڈ دے اگر سنن دے رائٹ آم فاسٹ بولر ما او الحمدللہ ماچ دے 135 پلس چکم ماسر پیس دے ایٹ لیس 140 تشکی الحمدللہ او ان شاء اللہ دیوانی چھ مزید منگور کو کو امید دے 148 150 و ان شاء اللہ تشکو نو دوم ر سپیڈ دے تاسو اوس په پولیس ٹرائز وغیرہ ول پی دی فرسٹ کلاس سیکنڈ دا پارا یا ان 19 دا پارا دا نو سمرا ٹرائل راجی تاسو اوس په دې سره سم ٹرائلز کې پارٹیسیپیشن کړی دی بدل خپل زمونږ ویلا کې نه چې موږ انډر 19 ٹرائل ورکو او چې کله ساين شو نو موږ ساين د سلیکشن هم شوی او په غیب وجود د ٹرائل هیڅ په ډول نه لري چې کوم پرسان سلیکشن شوی اغا ولې زای شو مطلب او ته وی چې موږ وخت کې تاسو ته انفارم کوو انفارم لیټر ولا تاسو له نه چې زه تاسو ګناه ته سمو شو نو بیا نه با چې موږ مجبور شو موږ دلته راغلم لکه تاسو څنګه چې په څنګه چې ویری بیکی کې چې په نور محکمو کې استفارش پکار وی په نور محکمو کې کرپشن کیږي یا کوم چې رائټ پیپل وی هغه ته د هغه کوم رائټ ته حق ته نه ملایږي نو دا شان د کرکټ په دغه شوبه کې هم دا څه څه شته چې کوم رائټ حق ته کوم ایبل حق ته هغه ته دغه رائټ چې کوم دی هغه چې کوم وګوره دی هغه ته نه ملایږي جی کرکټ یو راستې مطلب یو گیم دی چې هغه تاسو ته نه ملي تا دنیا کې نه ملي نن براشی خپل یا سفارش باندې یاست باندې ایو انده چې یو په نړۍ کې خپل نوم څه وکړ راو او چې ته نو سره نوې نوغه زیات وخت وخت په اړه نه شي پاتې دي نو اوس موږ ورو شنوال ځهاني هاري تو او ډېر پلیر انده چې چا دې میډل کلاس ته نه سره تعلق سي او اوس مخ کې راغلي نه اوس ته په خپل ټایم په ځای راغلي او موږ سره موږ هم داسې نه سره چې خپل ټایم باندې وایو خو بیا هم سره اکثر چې کوم نه مایوس شي جره تا اگر ټیلنٹ وی اگر رائټ وی اگر اگر رائټ مې یو نشي دغه په ځای نو د څه خلک چې کوم دی هغه سلیک شي چې وي د دغه پوسټ د پاره د ټین د پاره هغه ایبل نوي نو چې تم د څه قسم تاون وخت هغه لې مې څه شوی دا په خپل نه کې ګرا څه لري نه کې موږ په دې شوی بالکل واقعي دا څه شته لکه په هغه نو با هغه لیول باندې دا د ډېر کم دی الټا ټیلنټ وګوري او چې کله د یو انسان کوم ځای نه فریکشن کې تر نه نه دا وکی خبره دی چې انسان ډیر په تکلیفونو دی او ستر غږ دی نو چې انسان زما کې چې هغه حد لري او ته ملاو نشي فاتنی تا خپل خبر کوو چې تاسو فیملی سپورټ کوي تاسو دلته راځي اسلام آباد وی لوګ کوي تاسو فیملی سپورټ کوي خدا سي زیاتره خلک شته چې هغه سکول غواړي نو هغه فیملی سپورټ کوي نه فیملی هغه باندې بلډر شي تاسو به دې سایت ته ځي میډیکل ته پځي یا چې کوم تاسو ته بری شو کوي هغه تر تاسو نه پریدي نو بچی له څه کول پکار دي چې هغه خپل د فیملی چې کوم ممبرز دي هغه لري تر ته مهاله کیږي او زه څه کول غواړم ما دې ته پریفرل شي جی لکه موږ د دې نه نو وجوهات هم دا دي چې دلته د ځل انت په بین کوه دې کې دا څه دي چې هغه ټول دنیا ته ډېر زیات محبت کول او هغه د بعد کې ځای شوی دي دا هو بلان باندې دا څه نه دی ورغلی چې څنګه چې هغه موږ نه ساتلې یو یا مخې سوچونه کړی او هغه د چې تر نه خپل وګوري دا څنګه چې دا ځای شو دا څه بده موږ دا او ورونه یا د ما بچي نه به شي نو دا شانت هو دې دې شي نه یریږي نو هغه په وجه بیا د وې تدا سي خاص هغه نه ور کوي هغه باندې ډېر زور لګي چې ته مطلب انجینرینګ سايټ تلار شاه میډیکل سايټ تا یا ډېر دا په شو دي نو زه به ټول ته دامن ته جوړ کوم چې ګیم دا یو لوی هڅه ده زندگی او دې نه سي مطلب شو ټول نه غټه خبره چې کومه هغه شو ته او د شو څخه قیمت لري نو زه ته دا مړه نه څه غوي مطلب نه دا ټول ته دا مړه ریکوست چې تر تاسو کومو کې څنګه ناشې وي چې او ګیم ته راځل غواړي ګیم ته شو ستوری ځوان کرکټر فهد مراد سره موږ سفر په حوالے سره خبرې اترې وکړي تور باندې پلیس سره خبرې اترې وکړي اگر نو خوګو سبا تاسو په خدمت کې یو ځل بیا حاضر یو ته سبا په خپل کوربا شیراز احمد شیراز له اجازه ورکړي چدک سے خادو سے ابان سے پلویل لا مصپا تلویل لا پامان تاسو به اوسوري د دغه زبان پروگرام اواز دوست.